وس می دومره نشته چې زستا سو مرمستیاو کم دا خو یو ریواج چې شاهان زی ملنګانو لا بسم الله الرحمن الرحیم زیم شهریار خان سعودی عرب جدینه تاسو چې کوم دا غونډه وینه دا په لوده کې ماشالله نن زموږ د پاکستان نا زموږ ورور راغلی چې دغه نوم ګلنواب صاحب دی او دی چې څومره دا مسافر وینه دی هغه ته استقبالی ورکړی تاسو په ویډیو کې تاسو هم ان شاء الله ګورئ نو اول خو تاسو جی په خپل پروګرام کې او دی البوده کې تاسو هرکلی وایو او جی تاسو څنګه مخصوص شکریا شهریار صاحب ستاسو او ستاسو د دې پیج یا د چینل چې تاسو خپل ګوناګو مصروفیت باوجود موږ لا ټایم راکو زه د دې شکر گزار یم زه به دا وایم چې د خدای لوی شکر گزار یم زه چې نن زه په سعودي عرب کې بلکې نیا سعودي عرب کې او ډېر ترقی یافته وطن کې او د خپل وروڼو په منځ کې ناسما یقین وساتئ چې زما فیلینګ ډېر هاي دی او زه بلکې دا زما موږ یو فیملی وو او د بټاګرام د علایی د تحصیل سره زموږ تعلق دی او زموږ د کلي نوم بدګل دی او د ټول بټاګرام څومره چې دی پوره ضلع دی کې زموږ کوم قوم چې دی دې ته خونخیل وی او دا خونخیل قوم ما ته یو ذمه داري راکړله چې هغې ته وایي چیرمین شپ نو زه به حیثیت چیرمین صاحب تاسو ته د خونخیل قومي اتحاد بټاګرام تاسو ته مخاطب یم او ډیر شکریا دا کوم ستاسو چې تاسو زه راوبللم او زما د اوقاتونه زیات او څومره چې زما دومره اوقات نشته څومره چې مال دی رونو زما عزت راکه الله تبارک وتعالى دې دوله عزت ورکړي ثانک یو منیجر ګلنو صاحب تاسو دې وطن ته راغی او تاسو دا خلک زلي ولې دي نو تاسو دې باره کې تاسو مخصوص کو سو تاسو سو شهریار صاحب ما خو تاسو ته عرض وکړو چې زما فیلینګ ډیر هاي دي خصوصا د وطن سره زمونږه دعا عقیدت دی یو خو مذهبي عقیدت ته او تر قیامت پورې به وي مذهبي تور باندې موږ به حرمینو تعزیری کوو وات ایور د سچویشن مې بي حالات هر څنګه چی کنه خو چونکه موږ ته د خدای او د خدای د رسول امر دی چې تاسو به دې تعزیری ضرور کوی نو دا عقیدت خو به تا قیامت زمونږ وي او زمونږ د وطن نه به خلق راځي دویم زمونږ د وطن سره چې کوم ریلیشن شپ دی هغه دی لکه د ستاسو غونته کې د ځوانانو اساسه د ایسټس دی زمونږه او په دې وطن کې هر یو الګ چې دلته په کوم روزګار دی نو هغه د یو غټ خاندان کفیل دی نو په هغه پوینټ آف ویو سره چې موږ سوچو کو نن سبا دور کې خصوصا زمونږ وطن ته د فارن ایکسچینج ډیر ضرورت دی نو زمونږ فارن ایکسچینج د ګټلو او د فارن ایکسچینج یو ذریعه مبادلې ذریعه ده او ریمیټنسز تصیری رقم ورته وي ریمیټنسز د دقه د دینه کیږي او دو دا پیسې ګټي وطن ته لیږي او دا زمونږ په معیشت کې او هغه کې یو وایټل رول پلی کوي تاسو دا ماشاءالله دا غونډه وینه او ماشاءالله دا بالکل مینه محبت ته داسې مینه محبت خورول پکار دي او اوس بدکول بټاګرام داسې پروګرامي او شعر شاعری پکې نیو داسې کې دي نشي نو موږ سره ناس مل مدي او نو دی به کوم ساسو نامه څه دي مولانا خو زه تاسو ته شریر سیب یو شعر ډالې کوم چې کده تن غوخي میخوري پروا مې نشته او کده تن غوخي میخوري پروا مې نشته د عزت خیال می ساته ملک ته پښتو دی او بل شعر جی منیجر صاحب ته دی ډالې وی چې ډیره موده بعد د خوشحالی په موږ راغلی ده او ډیره موده بعد د خوشحالی په موږ راغلی ده او دې لکه رانلې جنازې لامې بیا مراد وی زور اسی پیغور شي چې همت ورسره مل نشي زور اسی پیغور شي چې همت ورسره مل نشي او روغ داسې مشال کچې تیارې وي او دې بل نشي بل یو شعر دی وی ډوب می که دریا بچې می سومره ډوبولې شي
ډوب می ک دریا با چې می سومره ډوبول شي ساحل ته می وینې سي ساحل منی څوک نه وینم مونږ سره تل ناس نور هم داسې مشران دي چې د هغې وختونه په سعودي عرب کې د دیر شو کالو نه پنځه شو کالو نه زیاتو شو صحیح ده اوس چې کوم نوي لکان خاص کر په پاکستان کې دي او سعودي عرب ته راتل غواړي نو د دې لاله خبرې وري لاله اول السلام علیکم خپل نوم دې راته وښیه بل د خپل وخت تجربه چې څنګه وخت مخکې دیرش کاله مخکې وخت څنګه و او بیا څونه مشکلات یو مسافر دپاره تاسو څنګه تیر کړو او اوس چې کوم ماشوم سعودي عرب ته راځي نو تاسو هغې باره کې ته څه نصیحت وکړئ شریعت صاحب تاسو ډیره شکریا ادا کوم تاسو موږ دا محفل ډیر ښکلی کړ تر هغه دلته موږ سره دي درون میلمه ته ویل کم وي نو موږ ستاسو شکریا ادا کوو تا سوال دا و که چیرې دلته د نوي کسان چې راځي د هغو برابري ته خبر وکړه نو زما وخت دلته سعودي عرب کې تقریبا ډیر شو شل پنځه دیرشو کالو پورې وشو اوس که یو سړی نوې ویزه بني یا سعودي عرب ته راځي نو په کار ده تعلیم دلته سعودي عرب کې دومره اهم نه دی تعلیم خو جو خشه ده دغه انسان پورې لیکن د سعودي عرب ته چې څوک راځي او هغه هنر زده کړي نو هغه لپاره دا ډېر ښکلې کامیابي ده او بهتر به انشاءالله ځکه چې موږ خو راغلي ټکرې وویل دي دغه یوجنه لهونه د لیبرۍ نه شروع شي جو ورسره ورسره دغسې مخې ته تللي نو موږ چې څومره د دې سوچ په دې خبر باندې کوو نو تعلیم په سعودي عرب کې اسې د انسان لپاره صحیح دی او دغه لپاره ناکام دی دلته خو ټول هغه کسان دي چې چا څه هنر یې جو هغه کامیاب دی که هنر نه وي نو هغه بیا مستقل دیاړۍ ته ناست دي نو بس دغه خبره ده خدای دې په ټولو باندې رحم وکړي انشاءالله بل د روړ خبرې هم ښکلې وکړي زه هم هر ویډیو کې دا خبره کوم چې زما چې څونه مشران دي په وطن کې دي او بچي پوهېږي چې یار دا خو لسم دو لسم نفس فارغ شو یا داسې ماشومان چې هغې تعلیم سره شوق نه نو کوشش پکړه چې هنر پرې زده کړي هنر یو داسې څیز دی چې په سعودي عرب کې د رڼا مثال ساتي نو تاسو به دلته یو وخت به ختیرېږي او بل دی چې لکه بغیر بېروزګاره بنوي اوس ما سره یو بل مشر دی ماشاءالله دی هم کافی وخت شو تقریبا په سعودي عرب کې دیرش کال پورې دی نن تاسو کو چې حجي صاحب مخکې دیرش کاله مسافري خو هغه وخت کې آبادی به دومره نو دومره مسافر هم به دومره نو اوس چې په کم تعداد کې کوم سهولتونه دي نه هغه مخکې مسافري څنګه وه او اوسني مسافري دي تاسو شریار صاحب تاسو ډېر شکریا ادا کوم تاسو را نه دلته زموږ میلمه او خبر لرله آواز پورته کړه او ستاسو ډېره مهرباني خبردار چې مخکې خبره خو داسې وه چې هر کیسوډ زمانه وه پیسې قطاري اوس خدای کې چې دا ټول لیپټاپ او د دې شي زمانه ده کنه نو اوس ډېر اسانی شي دا خبره ده چې لکه ستا تعلیم برابر تعلیم دلته نه لګي دلته هغه سړی لګي چې هغه سکار ایزدی او دی هغه دنه سکار منډ اغلی یا انجینیری یا سکاری کری نو هغه به دلته کار وکړي اچھا دا شن راشي ما تعلیم کړی تعلیم ملتی سم شي کولی دلته ډېرو خلکو کړی دی اوري استاد ډېره مهرباني او داسې کس مخبلې ضروری دی کنه پسو دی هاو هاو جی بالکل دا خو خامخ خپل میلمه لپاره راتل پکار دی ټول لا پکار دی دا خو موږ یو کشرانی او مشر دی اور یو ټول لا پکار دی چې دا هغه تخکار شي او هغه سره کینی دا سلام وکي ډېر دا خبره دی ډېر ټول سلام ما سره ناس موږ یو دی ډېر مشهور هم دی په سوشل میډیا خو دینه هم تاسو کو تاسو اوسنی حسن نواب سے دم سره او سنو صاحب تاسو دا پوښتنه ده چې کوم عوام زمونږ چې کوم اوسنی ینګ پول دي شعور باره کې جیتا سو دي کم چې کوم سیاسي شعور دي یا کوم چې کوم غلطیانه کو دي باره کې جیتا سو روشنی واچو مهرباني شهریار صاحب تدل ترالې دی پروګرام لاله دا کوریج تا شروع کو د ټول نو مخې خو زه دلته ستاسو شکریا ما ادا کړه د هغې نه وروستو زه د دې خپل د دې رونو کوم دا موږ چې ایرګرد موږ ناست دي چاپیرچل کې چې موږ سره ناست دي او زمونږ دا رور الن کې موږ د وګیر دی چې موږ ټوټل مطلب د یو خاندان نه یو ورونه خو دا پکې زموږ میلمه دی زموږ مشر دی راغلی هغلی دا قدر عزت وکړه دا ګیدرینګ وکړه زه ډېره زیاته شکریا ادا کوم او دا د الله تعالی نه انشاءالله امید ساتو الله نه دا وګیو چې الله تعالی دې چې په کوم مقصد راغلی مین مقصد هغه دی چې دې عمرې له راغلی الله تعالی دې هغه کامیاب کړي هغه دې الله ځان ته قبول کړي د دې نه وروسته تا چې کومې د سیاست یو داسې شی دی دې کې لفظي اخیر خو نشته تقریبا غټ غټ سیاستدانانو ته تاسو کې هغه خبره کوي چې سیاست لفظي اخیر نه دی کې ډېرې دروازې دي
خو شعور یو داسې شی دی، شعور خو یو د انسان خپل کم چې هغه الله تعالی یو طاقت ورکړل دی ذهني، هغې پورې منحصره ده چې د هر سړي له څومره الله پوهه ورکړله د هغې مناسب هغه شعور ساتلی شي. ته داسې په سوسایټي کې په معاشره کې داسې یو خبره په چا باندې نه شي لاګو کولی چې تا هغه ته دا ووایه چې ته به د هغه نه دا توقع، خو څومره چې هغه سره اختیاري. خو البته زه دا وایم چې نن سبا څنګه د سوشل میډیا دا د فسادات دور دی، که تاسو وګورئ د سوشل میډیا پازیټیو دپاره هم ډېر استعمالیږي او نیګیټیو دپاره هم استعمالیږي. نو انسان له دا پکار ده چې خبره چې دی موږ د کوم د ینګ نسل چې زمونږ کوم دی خاص کر کې سوشل میډیا سره چې دی واسطه دی، مطلب یا که هغه په هغې باندې پروګرامونه نه کوي لکه ستا یو جدا دغه دی په دې کې یو کیټیګري ده، خو ځینې کسانې چې ګوري هغه هم سوشل میډیا سره دی چې دا پازیټیو طرف ته کوي خبره دغه ته رسوي ځای ته رسوي او د هغې نه بعد په هغې باندې یو کمنټس کوي. نو زما په نیز سره مطلب دا شعور په هغو کې پکار دی چې د ښه او د بد پہچانو کې او اکثریت ته ونه ګوري چې اکثریت کوم طرف ته دی، کوم طرف ته کمنټس کیږي، په چا باندې بحث کیږي. یو سړی داسې دی مثال په طور باندې چې هغه د معاشرې دپاره، سوسایټي دپاره، یا زموږ د ملک دپاره، پہچان دپاره هغه لکه کردار د هغه ښه نه دی، منفي طرف ته روان دی، خو د هغه سوشل میډیا ټیمز دي وغیره وغیره، مطلب یا میډیا اغستې ده او هغه په دې خلکو باندې لاګو کوي، د هغو په ذهن کې کې خپل مقاصد دي د هغې په بیک باندې چې هغه طرف ته تقریبا نه شي. زما خو تقریبا دغه یو اندازه ده. لالا تاسو چې کوم مینه محبت ملو شو د دې خپل بد کولو تاسو اندازه شوي که نه، نو بس د دې کشرانو مشرانو به تاسو شکریہ ادا کړئ او چې کوم اخیری پیغام لرئ دې مشرانو ته کشرانو ته کوم وطن کې. شهریار صاحب شکریہ ډیر. زه د دې پروګرام د وایند اپ کولو نه مخکې چې دا ښکلی مجلس خپل اختتام ته ورسی، زه یو څو خبرې به دا وکړم چې په دې کې زه چې رالم دلته نو زما یو داسې ورور و چې هغه تقریبا 13 سال 12 سال ما نه ولیدلی، خانزاده حاجي خانزاده دا ما سره ناست دی، دی مې ولید عبدالله دا تاسو سره چې خبرې وکړلې، او د دې محفل د ټولو نه متحرک او دا پروګرام یې چې دې کړاکړ هاوس کې ارینج کړ، د دې هولی سولی کمپټنسي چې کوم دا تنې تنها چې ورته وي هغه د نصیب خالق تازه دغه کوم چې شاباشه ورکوم چې کدا سروري او داسې اتحاد دو قائم دای موساتی، نو ان شاء الله داسې سم مشکلات نشته. دا نصیب خان دې زمنګ مشر دې او دا لکان واجی صاحب دې ابراهیم دې، نو دا کدو داسې خپل نگرانی د دې کشرانو کی، نو ان شاء الله تبارک وتعالى چې نصیب خان ما لاله ماوي د دو ټولو زو شکر گزار ما چې دو به یو گایډ دو به یو لیډرشپ چې کوم دې رول به پلی کی او دا زمونږ د علاقان به انشاء الله په مستقبل کې د خپل د وطن یوې خبرې زه وایم چې که دو مثلا که دو د ټایم پابندی وکړي، پنکچوالیټی چې ورته وي په ټایم باندې کار لرا شي بیا را شي، هانسټي وي، دیانتدار وي او داسې سچایی او صفایی، نو انشاء الله دا به زمونږ د وطن یو بهتر وکالت وکړي. دو زه یو ځل بیا شکر گزار یم د کړاکړ هاوس او د دې خپلو وروڼو او دا مینه او دا راتله او دا عزت چې مال را کړل دا به زه هرگز بلکې د خپل بچو نه بدو ان شاء الله مخکې ګڼم. ثانک یو. السلام علیکم. اوس ماشاء الله پروګرام ډېر خوند وکړو. لالا ته چې کوم دعوت شو او کوم ملګرو چې پکې دې کې ملګرتیا کړې وه نو دا هغې لالا ټول شکریہ ادا کړه. اوس به مونږ د مسافر دپاره دعا کوو، دا به د پروګرام اخري دعا وي او زیات نه زیات د مسافر شیر کوئ دا پروګرامونه دې کې صرف د مسافرو خبرې وي، نو زیات د مسافرو خاطر دا قسم پروګرامونه شیر کوئ. لالا د مسافر دپاره شکریہ جی. زه تاسو ما لپاره به دعا گوی، زه تاسو دپاره دعا گویم چې الله تبارک وتعالی دې زه کوم مقصد لپاره راغلم عمرې له تا دې الله قبول و منظور کی او الله تبارک وتعالی دې زمونږ دې وطن چې څومره علاقان دي څومره مسافر دي د تمام پاکستان او خاص کر پښتانه د دو په مشکلاتو کې دې الله کامیرا ولی او دو دې په خپل مقاصدو کې خدای کامیاب کی، خپل وطن ته دې روغ جوړ، خپلو والدینو لا بوزی او په وطن کې څومره بیماران دي یا زمونږ وطن کې څومره مشکلات دي ایشوز دي، مثلا لکه نن سبا چې کوم مهنګایي ده نو د دې به ما مونږ خصوصا که دوزي او که زه ما په خپله حرامینو کې د هغې دپاره دعا غوښتل الله چې رب العالمین زمونږ د وطن مشکلات ته کم کې او خدای پاک زمونږ اتفاق اتحاد نصیب کې او الله هلته وطندار ټول په خیر و عافیت سره کې او الله د زلزلو نه لکه اوس څنګه ترکیه کې چې دا زلزله راغله خدای دې داسې افتونو نه مونږ وساتي چې مونږ محتاج نه شو او په آخر کې زه بیا ستاسو یو ځل شکریه ادا کوم. ثانک یو جی. الله
او همیشه کله چوم پروگرام هتنو نیو پاکستان دی همیشه قائم دائم ساتي مونږ به د پاکستان نارو وو تاسو به زنده باد نارو وو پاکستان زنده